استو تعذيب نو بي وزير الله سي خمنګه غختلي والتا سي ام هاوس تا ما ته به بار بار مشال کال کو چې خپل خاندان راشي ما خو مشال ته و مې چې بي د خاندان مسره نه د قوم مسره ده هغه وچ نه تاسو خپل خاندان راشي او دغه سپاس نه خبر دي او بیا لاړو چې لاړو وسکینه استو نه هغه حضرت چوب دانش مال ته واغې مداخله مطالبه ویلې زمون چې کوم تعالی مطالبه وي هغه صدر مطالبه کوي اول دا و چې یار ریحان دې کوم دې قتل شوی دی په د پښتونخوا کې د پی ټی آی ګورنمنټ به حق تاسو جوړیږي دا غزي ولسم دا خبره کوي ولسم دا خبره کوي چار اوس حق تاسو ګورنمنټ تاسو دی نو په کار چې دیو په اکشن والی او کوم قاتل چې دی هغه قوم ته ګوت کوي نو هغه خبره مته شو هغه حضرت مته خبره وکړي د ماس کوم ملګری تاسو هغه مته خبره وکړي بیا هغه دا خبره وکړه چې یار سی ام سی بیو چې زما سره سواده ده چې کوم درې هانځي کور دی دا به ول زاخ لمه زما کسان در لګمه دوی مې دا خبره وکړه چې یار ریحان صاحب د بابا لپاره د ابي لپاره د حج عمره خبره کړې وه انشاءالله دا به م بولځ وکړم درې مې خبره دا وکړه چې یار اولې ماته ستا چې کوم صدور نو کرے یوه نو کړي ده سپیشل هغه به موږ وکړو نو دا حضرت وي چې یار دې خو صدور رونه دي نو بیا هغه چې یار صدور ونه موږ سپیشل نو کړو کوې مینه ایم پی ای کې څه شی دي هغې څومره تنخواه ده هغه به تاسو په کور رالی او صدور مې دا وکړه چې یار ریحان صاحب قاتلان دي انشاءالله دا زموږ ذمهواري ده جی آی ټي په ناسته ده دا به کوي دا به دې حتی کې موږ ته رزلټ راشي نو بیا هغې ته ما وویل چې بھائی داسې حساب دی چې تاسو خو مال هر څه وکړل مال کور وشو زما مور پلار حج عمره او چې کوم نوکري ده هغه هم وشوه قاتلان به مې شله ګرفتار وي ستاسو ذمهواري ده خو به ما پسې قوم ولاړ زه به غلطه جواب ورکوم نو بیا مې هغې ته چې یار زه موږ به لاړ شم د قوم سبه کینم هغې به راټول کړو چې هغې په څه باندې فیصله وکړه بس ما د سر په سترګو منظور ده هغه چې دلته رالو باج وړته خلکو ته م پکې دا خبره وکړله قوم رالی نو هغې ویل چې یاره درې هانځي خو ډېر لوی سټرګل دی د هغې سره 800 ټیم یو کسان دي 400 بل دي دا لوکل پکې 300 200 د دنیا ګروپونه دي هغې چې دومره محنت کړی دی دومره ستړي تېرې کړې دي خپلې مالي جاني هر قسمه ټیم ورکړی دی نو دوی به څه کوي نو بیا هغه دوه جمعه دا فیصله وکړه چې هغې ته مې واپس جواب وه چې بھائی دې شي ته نه زه تیار یم نه زما قوم تیار دی نه د باجوړ عوام تیار دی موږ چې کوم په څه شي باندې ریحانځي مړ دی نه په ذاتیت مړ دی نه په کور مړ دی نه په حج عمره نه په نوکرۍ په دغه سیاست مړ دی ډېر لوی مقام دی د عمران خان دپاره جیلونه تېر کړي دي 36 دینې پایاري شوي دي 36 پایاري پی شوي دي پکې 18-19-20 دین یو دغه شوي دي شپږ اووه اته جلې تېر کړي دي نو په هره کې دغه 15 دین 12 دین 20 دین میاشت 32 دین نو بھائی دای د عمران خان دپاره تېر کړي دي زما د پارټۍ علاقه کم نه دا مطالبه ده په ټول سره ملا شوی ما چې بھائی ټکټ دی موږ خو دوان ته پام جمع کړي دي که تاسو پیسې لوکړه که په این ایم وکړه که په پی کې ایم وکړه چې کومه موږ ته راکړو نو انشاءالله د باجوړ